السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په افغانستان کې زلزلې ډیره سخته تباہی کړې ده چې کم از کم 10000 کسان شهیدان شوې دي او 1500 کسان ډیر سخت ژوبل شوې دي. نو ملګرو ټول معلومات در سره زموږ دی ویډیو کې هم هو ګورئ. کو تاسو زموږ چینل کې نه وي نو مهرباني وکړئ زموږ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلې بٹن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسی. ملګرو هغه ورس چې کومه زلزله راغلی وه هغه زلزله په انډیا، نیپال، پاکستان، په خیبر پختونخوا کې او خاص کر زموږ چې کوم ګاونډي ملک ته افغانستان چې په هغې کې هغه زلزلې ډیره سخته تباہی کړې ده ځکه چې هغې کې کم از کم 10000 کسان شهیدان شوي دي او 1500 کسان پکې ډیر سخت ژوبل شوي دي. ملګرو دې وخت کې په افغانستان کې په هر یو کور باندې فورا قیامت دی ځکه چې د هر کور 1500 او 1600 کسان شهیدان شوي دي. ملګرو دا د الله د سیټ نه یو د قیامت علاماتو چې افغانستان باندې راغلی. نو ملګرو دی وخت دا چې څومره هم افغانستان سره ګاونډیان ملکونه دي هغو ټولو له پکار دي چې په دې سخته کې افغانستان سره څنګ په څنګ باندې ودرېږي ځکه چې زموږ کوم د پاکستان دی دوی ولا هم ډیر زیات امداد افغانستان ته هغه متاثرینو له ولېږلو چې کوم متاثرین په زلزله کې د هغو کورونه تباه شوي دي او د هغو جانی او مالی نقصان خو هم شوی دی ځکه چې هغو سره موږ له پکار چې هغه زموږ مسلمانان رونه دي چې هغو سره موږ دې وخت کې څنګ په څنګ ودرېږو او د هغو سره امداد خو هم وکړي. نو ملګرو چې څومره کسان خو هم شهیدان شوي دي الله پاک دې هغو له جنت الفردوس ورکړي او الله پاک د هغو خاندان له د زړه صبر ورکی. نو ملګرو واقعي چې ډېر د افسوس مقام دی ځکه چې د یو کور نه 1500 ځوانان چې مړه کیږي نو خاص کر نو رښتیا خبره ده چې بیا د هغو په کور باندې فورا قیامت راځي. ملګرو دا زما ویډیو به ستاسو ډیره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسی.